अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स उम्मीद है कि तासु बखैर डियर फ्रेंड्स द ऑनलाइन अर्निंग कोर्स सर रिलेटेड यो बल वीडियो जो तासु त क्रिएट कोमा چې بدی کې बतासु रोजाना डेली तासु 5 मतलब 2500 रुपए چې کوم نه هغه تاسو ډیلی ان کولای شئ ډیر په اسانه سره لیکن بدی کې سر ټریکس دي چې هغه ټریکس په تاسو فالو کوئ دغه لپاره به تاسو ویډیو چې کوم دا هغه ویډیو به تاسو کمپلیټ واچ کوئ چې کله تاسو ویډیو کمپلیټ واچ کړئ نو هغه ټریکس تاسو فالو کړئ نو په هغه ټریکس په بنیاد سره به تاسو آنلاین ارنینګ کولای شئ ډیر فرندز کله دینه مخکې تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو دلته تاسو سمپل ولیکي پښتو ارنینګ ټیپس چې پښتو ارنینګ ټیپس تاسو کله ټایپ کړئ تاسو ته به چینل راشي دلته به تاسو چینل چې کوم دی دا به سبسکرایب کړئ او دا هغه سره به بیل آیکن چې کوم دی دا ور سره پریس کړئ چې تاسو ته نیو ویډیو ملاويږي په دې کې تاسو د آنلاین ارنینګ او داسې نور انفارمیټیو ویډیو چې کوم دی هغه تاسو چیک آوټ کولای شئ ډیر فرندز زموږ سره دلته یو اپلیکیشن دی ایکسټریم کیش ریل کیش ارنینګ دا اپلیکیشن به تاسو ډاونلوډ کړئ په دې کې فرست اف آل تاسو دلته ساين اپ کریټ کړئ ساين اپ کې به تاسو دلته فرست اف آل نیم ورکړئ فار ایگزامپل ز نیم منشن کوم دې ځین کې به تاسو پاکستان کې یې کبل کنټریز دي افغانستان د تاسو پاګه کې کنټریز سلیکټ کړئ دلته ایمیل دلته پاسورډ دلته ریفرل کوډ کې چرته 4 ریفرل کوډ باندې انوایټ کړئ زه اکاؤنٹ کریټ کوم به تاسو سره ملاويږم ډیر فرندز ما اکاؤنٹ الریډي کریټ شو دلته تاسو چیک آوټ کولای شئ اسټیمیټډ ارنینګز چې کوم دی په دې کې اډ راغی اډ به کلوز کو دا اپلیکیشن کې تاسو اکاؤنٹ کریټ کړئ نو دلته تاسو سره د ډیشبورډ براشي به دې کې تاسو ته ښیي چې اسټیمیټډ ارنینګز کرنٹ بیلنس $0 دی اویلیبل کاینز چې کوم دي دا 5000 کاینز دي د تاسو ته په ساين اپ باندې چې کله اکاؤنٹ ساين اپ کړئ دا غینه بعد یو اډ راځي هغه اډ په فل واچ کړئ دا په بیس باندې تاسو ته 5000 کاینز درکې بیا ریفرل ارنینګز دلته ښیي چې چرته تاسو چا په کوډ انوایټ شوی نو پاغي باندې تاسو ته ریفرل ارنینګ ښیي او هغه نه پینډینګ ارنینګز دلته تاسو ته ښیي یو ریفرل ارنینګز دی تاسو ته اډ راځي کله نو اډز به تاسو فل واچ کوئ دا غینه بعد به تاسو بیا بیرته اکاؤنٹ راځي نو اوس په دې کې کار څنګه کیږي په دې کې سپین اینڈ وین دی نو موږ په سپین اینڈ وین باندې کله کلیک کو نو دلته موږ سپین کوو سپین مطلب دی باندې چې موږ کله کلیک کو نو دا به موږ سپین وکړو چې کله سپین د دې کمپلیټ شي نو دا به اډ راشي اډ به شو شي اډ به تاسو فل واچ کوئ بیا به اډ کلوز کوئ ډیر فرندز چې کله تاسو اډ فل واچ کوئ اډ به کلوز کوئ چې اډ تاسو کله کلوز کوئ نو دلته تاسو سره له 5100 کاینز دا تاسو سره بس چیک آوټ کولای شئ چې زما سره 5100 کاینز کریټ شو دلته زما سره دا سبمیټ شو د دې نه بعد بیا لکی ډرا په لکی ډرا چې موږ کلیک کوو هم دغه شان موږ د اډ راځي اډ به موږ فل واچ کوو او دغه نه بعد بیا موږ ته کاینز راځي دغه کاینز په بیس باندې موږ ارنینګ کوو نو په لکی ډرا باندې چې کله کلیک کوم اډ براشي اډ به موږ فل واچ کوو اډ نه بعد بیا چې کوم کاینز دی هغه زموږ سره جمع کیږي لکی ډرا کې زه فار ایگزامپل 85 سلیکټ کوم 85 یا 15 نو بده کې تاسو په سٹارټ باندې کلیک کړئ چې کله تاسو په سٹارټ باندې کلیک کړئ نو دلته اوس ګورئ دا لکی ډراس کیږي لکی ډراس باندې په بدل موږ ته اډ راشي چې کله اډ راغی دا هغه په بیس په تاسو ته کاینز جمع کیږي نو دلته تاسو اډ ما الریډي فل کمپلیټ واچ کو اوس اډ ز کلوز کوم چې اډ کلوز کما د اډ نه بعد به ماته دلته خپل ډیشبورډ راشي چې پاغي کې به ماته په لکی ډرا کې ماته پوینټس ملاو شوي نو تاسو دلته کتلی شئ زما سره مخکې 5100 کاینز و زما سره راله 5169 کاینز زما سره کریټ شو دا جمع شو بیا د دې نه بعد چې کوم دی 100 پلس گیمز دی بدی کې په دې کې ډیفرنٹ گیمز ته ملاويږي په دې کې ته هغه گیم پلی کولای شي هغه گیم ته کولای شي او دغه په بیس باندې بتا ته ارنینګ ملاويږي نو دینه موږ بیرته بیک شو چې بیک شو دینه بعد بیا د ریفرل فرند چې کوم دي کته ته کوم ریفرل راځي هغه ریفرل به ته انوایټ کې او پاغه په بیس باندې بتا ته خپل کاینز ملاويږي ریفرل کوډ ما دلته نمبر ورکړو نو زما نمبر چې کوم دی هغه دلته زما ریفرل کوډ دی اوس ډیر فرندز واز د ټول امپورټنت پوینټ چې کوم دی نو هغه د وډرا چې دینه موږ وډرا څنګه کوو نو موږ به دی باندې کلیک کوو دلته تاسو خپل پروفایل هم چیک آوټ کولای شئ خپل ریفرم کنټیکټ اس باندې هم تاسو د کولای شئ د اپ ته تاسو ریټینګ هم ورکولای شئ
ډیر فرندز بدی کی چې تاسو وډرا لګوئ نو تاسو په والټ باندې کلیک کوئ چې کله تاسو په والټ باندې کلیک کوئ نو دلته تاسو سره وایي چې یاره کم از کم $50 تاسو سره په اکاونټ کې نو په هغه بیس باندې تاسو د دې نه وډرا کولی شئ. بیا دلته لاست پیمنټ میتھډ د اکاونټ نمبر دی نو چې تاسو دلته په دې باندې کلیک کوئ نو دلته تاسو ته پرفیکټ منی، سکریل، ویب منی، ایزی پیسا، جیس کیش، پیټم، یو پی آی د تاسو سره راځي. نو بدی کې تاسو جیس کیش او ایزی پیسا دا زه تاسو ته ریکمنډ کوم ځکه چې دا ډېر ایزی دي او نن سبا د هر چا سره. فار ایگزامپل بدی کې ما جیس کیش و دلته خپل نمبر منشن کړئ چې نمبر منشن کوي بیا تاسو دلته په وډرا باندې کلیک کوئ نو within 2 منټس کې به تاسو ته چې کوم بیلنس دی ډیر فرندز تاسو به دې طریقه باندې د دې نه وډرا کولی شئ. $50 کم از کم ریکوایرمنټ دی چې تاسو به $50 په خپل والټ کې ساتئ نو $50 نه کم وډرا د دې نه لګي. او جیس پیسا ایزی پیسا ان جیس کیش تاسو ایزیلی دا کنورټ کولی شئ او تاسو د دې نه خپل بیلنس چې کوم دی هغه اخیستی شئ. نو ډیر فرندز څنګه ولګېده دا ویډیو تاسو ته که فرض که تاسو ته ښه لګېدلې پلیز زما چینل سبسکرایب کوي، مخکې خپل روډ سپورټ کوي د نور آنلاین ارننګ او انفارمیټیو ویډیو دپاره. تھینک یو سو مچ فار واچنګ. الله حافظ.